السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برام من ده كوالا بويش ولي شو بس حالاته من ده شيء بويش ولي بس سورة موسم ده وتوس سرا بويش ولي وبس سورة موسم ده سبرليك سبرلايم كي سورة كي بابا جاسو بويش ولي چاري درام نو استاي مغم نو شو اجيم نو استاي دي كون ده بويش ولي شو نيمارزو نشوي ده بويش ولي خبر داس او پوښښ ولې نه کیږي کیو کیو زه ویلګم اے خبر داس او دې چینل دی پوښښ ولې او دا یی چینل دی او کوکې لیدرم دی پوښښ ولې سبسکرایب وکړو. Are you ready with this?